7-8 نفر زخمی داریم، دو نفر هم مرده بودن. ما گروه 300 نفره بودیم، در مرز ما را تقسیمات کردن گروه 50 نفری. اونجا از مرز تیر میشیدیم، سر ما تیرباران کردن، 7-8 نفری در اینجا فعلا زخمی داریم. با سهم یا نقش دادن به زنان و دیگر اقلیت‌های افغانستان در حکومت داری فعلی افغانستان باعث میشه که اوضاع سیاسی و بحران کنونی در کشور خاتمه پیدا کنه. اینجا در پنشیر وضعیت مردم خوب نیست، چون طالبا مکاتب را به پایگاه نظامیشان تبدیل کردن و دانشگاه پنشیر را به آتش کشیدن و به زنها حق بیرون شدن از خانه را نمیدن. وضعیت ورځ تر بلې خرابیږي. خلک بې ځایه شوي او هیڅوک په خپلو کورونو کې نه دي پاتې. وضعیت ګډوډ دی، هیڅ څه معلوم نه دي. د تلی په درویشتمه د ایرانی پولیساتو ځواکونو لخوا د ایران په کلګان پوله کې د لسګونو افغان کډوالو د وژلو راپورونه خپاره شول. حالوش چې ځان د ایران په سیستان بلوچستان کې د بشري حقونو د سازمان په توګه معرفي کوي وایي لسګونه افغان کډوال وژل شوي دي. اوس تازنۍ ویډیوګانې خپرې شوي چې افغان کډوال د دغې پیښې په اړه نور معلومات ورکوي. 7-8 نفر زخمی داریم، دو نفر هم مرده بودن. ما گروه 300 نفره بودیم، در مرز ما را تقسیمات کردن گروه 50 نفری. اونجا از مرز تیر میشیدیم، سر ما تیرباران کردن، 7-8 نفری در اینجا فعلا زخمی داریم، 3-4 روز میشه که گوشنه هستیم. د مرګ ژوبلې کره شمېره لا هم معلومه نه ده. یو شمېر کډوال وایي ځینې د لارې ملګري ته ورک شوي دي. ما فعلا که 7-8 نفر زخمی را آوردیم دیگه، د اونجا هم بودن چند تا ازم دولای مال فعلا ناپدید است، معلوم نیست که اونها شهید شده یا که زخمی باشه. 4-5 تای دیگه اونجا غلطیده بود، ما هم فقط 1-2-3 تایشون آوردیم دیگه، معلوم نیست که اونها کجا شده باشه یا نشده باشه، مرده باشن یا زنده باشن. الو کمرک منم. د سرچینو په وینا دغه ویډیوګانې د پاکستان په یو پنډغالي کې اخیستل شوي دي، چیرې چې له ایران راستانه شوي کډوال او د ډزو د پیښې ټپیان ساتل کېدل. ما 300 نفر بودیم، از اینجا ما 50-50 نفر تقسیم شدیم، در اونجا رفتیم، از اینجا می رفتیم، را بلد ما را برد در اونجا از مرز زد شدیم، در کمین خوردیم، ما را قطعی چیز زد دیگه، قطعی هم مرین باران کرد، تیر باران کرد، ما دیگه اما تو آمدیم دیگه، حال ما را دیگه در اونجا 4-5 روز ماندیم، در اونجا 10-12 تا زخمی هست، نمی فهم 10-12 تا دیگه شاید پیشترم در اونجا دیگه مرده باشد، دیگه زخمی باشد، در اونجا نمی فهم دیگه چقدر هست دیگه. 50 نفر پیش از ما رفته بود در اونجا، نمیفهم دیگه چند تاش مرد، فقط 12 نفر هم وجود در 12 تا زخمی اومد و در 12 تا دیگه هم 4-5 تا دیگه شهید اومد. سرچینه زیاتوی چې تیر شپه د تلی درویشتمی د پیښې شپږ ټپیان له پاکستانه د نیمروز ولایت یو روغتون ته لیږدول شوي دي. طالبانو چې د دې پیښې د حقیقت موندنې لپاره یې پلاوی ټاکلی، تر اوسه یې د پیښې د څرنګوالي په اړه څه نه دي ویلي. نه یې هم د مرګ ژوبلې د شمیر او نه یې هم نیمروز ته د ټپیانو د لیږد په اړه. ایران د افغانانو وژنه رد کړې ده، خو د ملګرو ملتونو په ګډون نړیوالو سازمانونو د دې پیښې د څېړلو غوښتنه کړې ده. افغانستان د
د شانګهای د همکاري او سازمان سرمنشي وایي دغه سازمان غواړي په افغانستان کې د ښځو مذهبي لږکیو او د سیاسي ګوندونو د استازو په ګډون یو ټولګډونه حکومت جوړ شي. د روسیې د ایزوزستای ورځپاڼې د راپور له مخې د شانګهای د همکاري سازمان سرمنشي د دې مسئلې تر څنګ په سیمه کې سوله او ثبات د افغانستان په سوله او ثبات پورې تړلی ګڼي او وایي چې د افغانستان مسئله په سیمه ییزه کچه مهمه ده. یو شمیر ښځې او نجونې په دې باور دي چې د ټولو لږکیو په ګډون د یوه ټولګډونه حکومت جوړول هیواد کې له اوسني بحران څخه د وتلو یوازینۍ لار ده. باید حکومت فراگیر و همه‌شمول وجود داشته باشه و زنان اینقدر در حاشیه نباشند. چیزی که همواره در این 3 سال اخیر زنان به آن تاکید داشتند نقش و یا سهم در حکومتداری فعلی افغانستان بوده است. با سهم و یا نقش دادن به زنان و دیگر اقلیت‌های افغانستان در حکومت داری فعلی افغانستان باعث میشه که اوضاع سیاسی و بحران کنونی در کشور خاتمه پیدا کند. تر دې مخکې د شانګهای د همکاری او د سازمان غړو هیوادونو په افغانستان کې د یوه ټولګډونه حکومت پر جوړېدو ټینګار کړی و او ویلي و چې د افغان ټولنې د ټولو توکمیزو سیاسي ډلو د استازو په پراخ ګډون د حکومت جوړېدل په هیواد کې د دایمي سولې او ثبات د ټینګښت یوازینۍ لار ده. د شانګهای د همکاری سازمان ناسته د روان کال د اکتوبر په 15مه او 16مه د اسلام آباد په کوربهتوب جوړه شوې وه، خو طالبانو ته په دې ناسته کې د ګډون بلنه نه وه ورکړل شوې. د شانګهای د همکاریو په سازمان کې د افغانستان غړیتوب د 2021 کال له سپتمبر میاشتې راهیسې غیر فعال شوی دی. د ازبکستان ولسمشر د 1402 لمریز کال د وږي په میاشت کې د قوشتېپې کانال د جوړېدو په اړه اندېښنه وښوده او ویې ویل چې په افغانستان کې د دغه کانال په جوړېدو سره به په منځنۍ آسیا کې د اوبو توازن بدل شي. خو له یوه کال وروسته اوس د هغوی ځانګړی استازی وایي چې افغانستان د آمو سیند له اوبو د ګټې اخیستنې حق لري. اسمت الله ایرکاشف وایي د آمو سیند له اوبو د ګټې اخیستنې لپاره باید ونډه په پام کې ونیول شي. د قوشتېپې کانال پروژې د پرمخ وړلو چارې چې له جمهوري ریاست راهیسې د ملي پراختیایي شرکت په غاړه وي، طالبانو د 1402 لمریز کال د سلواغې په میاشت کې دغه شرکت له دولتي شرکتونو سره یو ځای کړ او له هغې وروسته د دغې سترې پروژې کار په ټپه ودرېد. تازه د ایکپرس خبری آژانس چې تر ډیره د منځنۍ آسیا خبرونه خپروي د افغانستان په چارو کې د ازبکستان د ځانګړي استازي له قوله لیکلي چې د افغانستان او ازبکستان ترمنځ د قوشتېپې کانال پر سر د خبرو لپاره ګډ کمیسیون جوړ شوی دی. د هیواد یو شمیر اوسیدونکي د قوشتېپې کانال پروژې پر سر د منځنۍ آسیا له هیوادونو سره د طالبانو د معاملې په اړه اندېښمن دي. طالبا همیشه پروژه های بزرگ افتتاح می کنند و کارش آغاز نموده زیر دست می گیرند. اما همی که افتتاح شد دیگه سرنوشت و پروژه معلوم نمی شود. و یکی از این پروژه ها هم همین پروژه کانال قوشتېپه است. از وقتی که افتتاح شده تا اکنون هیچ کس نمی فهمه که بالاخره سرنوشت پروژه چی شد و چی جریان داره. طالبان با کشورهای آسیای میانه درباره پروژه کانال قوشتېپه معامله کند. مردم انتظار دارد که چنین پروژه های ملی باید با وجه احسن پیش بروند و در نشست های مشترک منافع ملی اولیت قرار داده شود. د قوشتېپې کانال کار د محمد اشرف غني د حکومت پر مهال په خاموشۍ سره پیل شو، خو مخکې له دې چې د کانال کار بشپړ شي طالبان واک ته ورسېدل. د قوشتېپې کانال 215 کیلومتره اوږدوالی او 8.5 متره پلنوالی لري چې په یوه ثانیه کې 688.4 متر مکعب اوبه لېږدوي.
یو شمیر انجینران او اقتصادي کارپوهان وایي د قوشتېپې کانال پلان په 1455 لمریز کال کې د داود خان په وخت کې جوړ شو او تمه وه چې تر 1461 کال پورې یې چارې بشپړې شي، خو د غویې د اومې کودتا د دې پروژې د پلي کېدو مخه ونیوله. خو د دویم ځل لپاره د 1490 لمریز کال د لیندۍ په 1 د قوشتېپې کانال د امکاناتو د مطالعې قرارداد له امریکایي شرکت سره لاسلیک شو او یاد شرکت د یوه کال لپاره د دغه کار مسؤلیت په غاړه واخیست. د دغې پروژې لګښت چې د امریکا د نړیوالې پراختیایي ادارې لخوا ورکول کېده 3,600,000 ډالر و. دغه کانال د بلخ له دولت آباد ولسوالۍ څخه پیل او د شبرغان له اقچې ولسوالۍ تر تیریدو وروسته د فاریاب په اندخوی ولسوالۍ کې پای ته رسیږي. د طالبانو تر ادارې لاندې د ژوند ترخې کیسې. د پنجشیر په څیر ولایت کې چې د پلازمینې په شمال کې پروت دی، د هغې کورنۍ کیسه چې د لور یې له زده کړو او مور یې کار ته له تللو بې برخې شوې ده. دا کورنۍ د دې ولایت په لیرې پرتو ولسوالۍ کې اوسیږي. له 3 کلونو راهیسې په دغه 4 دیواله کور کې د ښوونځي پرانستلو ته انتظار باسي. روزهای ما به بیهودگی سپری میشه، با مشکلات روانی دست پنجه نرم میکنیم. اینجا در پنجشیر وضعیت مردم خوب نیست، چون طالبا مکاتب را به پایگاه نظامیشان تبدیل کردن و دانشگاه پنجشیر را به آتش کشیدن و به زنها حق بیرون شدن از خانه را نمیدن. ما امیدوار هستم که روز اینا از قدرت برکنار شوند و ما بتانیم دوباره به درس تحصیل خود برگردیم، به حق و حقوق انسانی ما که ما شایستگیش داریم برسیم و مثل هر انسان دیگه در این دنیا زندگی کنیم. ما امیدوار هستم که سازمان های حقوق بشری، سازمان ملل، جهان مثلا ما را بشنوه و ببینه که طالبان چه جنایت های وحشتناک را در افغانستان و مخصوصا در پنجشیر انجام میدن و ببینن که اینا این گروه وحشی تغییر نکردن و تغییر هم نخواهند کرد. فرحناز وایی یواز داله دی درد سر مخ نده، ده حقی خور هم پونتون تلطلولو منشوی ده. خواهرم هم دانشگاه می رفت، او هم فعلا مثل ما از حق تعلیم و تحصیل محروم است و در خانه هست، چون طالبان دانشگاه پنجشیر را به آتش کشیدن و دانشگاه را به پنجشیر ممنوع کردن. صدیقه د فرحناز مور ده چې د تیر حکومت پر مهال یې د پنجشیر ولایت په یو دولتي اداره کې کار کوه، خو اوس چې د خپل خاوند په نشتون کې د خپلې کورنۍ یوازینۍ سرپرسته ده، د خپل ژوند له ننګونو خبرې کوي. 3 سال شده با آمدن طالبا، با آمدن این گروه وحشی ظالم جاهل، ما بیکار شده. شوهرم قبلا فوت کرده بود، تمام مسئولیت خانه به دوش خودم است. دیگه سازمان ملل می خواهیم در قسمت زنان توجه جدی داشته باشم. در با افغانستان که در طالبان و در واکمنی پر محل در شوز و پر راندی در ننگوون و یو کچنی بیلگه ده. یو زور و یو سولو او درو دیر شورزی کیجی چیلا هم دنجون و در شوانزوی دروازی ترشپجم طولگی پورت در طالبان و لخواه ترل شوی دی. وقت د طالبانو له راتګ سره په تیرو 2 کلونو کې د دوی ډیر فرمانونه، لکه څنګه چې د بشري حقونو سازمانونو او ملګرو ملتونو راپور ورکړی، د ښځو او نجونو ازادي په نښه کړې ده. په دې راپور کې مو له ښځو او نجونو څخه په هیواد کې د بشري حقونو د وضعیت په اړه پوښتلي. یو شمیر مرکه کوونکو غوښتنه کړې چې د امنیتي دلایلو له امله یې څیرې پټې اوسي. تخمینه وایي د افغان ښځو او نجونو پر وړاندې د طالبانو 3 کلونو بندیزونو له رواني پلوه له جدي ننګونو سره مخ کړې ده.
این محدودیت ها بسیار تاثیرات منفی بالای وضعیت روحی روانی خانم ها گذاشته و باعث عدم پیشرفت جامعه و خانم ها گردید است. پر شوز و بندی دیر محدودیتون لگول شوی دی لکه دزدکر حق، تحصیل حق، د کار کولو حق و آمغوند کی د گردون حق او حتی د تفریح حق دی محدودیتون د شوز و پروانی حالت منفی اغیزه کرده چی پر طولنه کی د شوز و د پرمختک مخ نیولی ده. فاطمه هم وایي چې د بندیزونو لړې تر دې کچه رسېدلې چې اوس د ښځو غږ هم طالبانو لخوا اورد بلل شوی دی. جو محدود کرده حتی صدایشان را آورد می دانند. حتی زنان به خاطر خواستشان حتی شان صدا بلند کردن با خشونت ناخونه کشی تا و تجاوز سرکوب شدن. زن بیا تینگار کوي چې په دې درو کلونه کې تر شپږم ټولګی پورت نجونې زده کوونکي ښوونځي ته نه دي تللي او دی محرومیت تو شوز و اینجونو لپار کاری فرصتونه هم محدود کردی. متاسفانه ما هنوز دچار بحرانی هستیم که از حق و حقوقمان نمیتونیم برخوردار باشیم. در این جامعه افغانستان، در این شرایط فعلی، بعد از 3 سال ما زنا کار نمیتونیم، ما زنا تحصیل نمیتونیم، وارد پوانتون شده نمیتونیم، بعد دختران ما از صنف 6 به بالا هنوز نمیتونن مکتب برن. این شرایط برای ما تا کی باید ایرخان سخت باشه؟ جامعه جهانی چه نقشی در این کار داره؟ چطور ما میتونیم از حقمان برخوردار باشیم؟ زنی نور بیاوایی چی پا دی درو کلو کی پا هیواد کی در شوز و اینجون وضعیت پا یو اندیش منون که وضعیت بدل شوی دی. کلن تغییر کرده ای را همه می دانند. اینطوری که اولا یعنی کمی بهتر بود برای از ما یعنی، ولی الان طوری شده که حتی ما نمی تانیم که مثلا کسایی که در بیرون کار میکردن مثلا کار توی دفتر روی داره ناخو نمیذارن. کسا هم طالبان پا پر لپسی دول ادا کوی چی در شوز و اینجونو پا گرون ده هیواد در طول و گلو بشری حکونو خونده دی. خود بشری حکونو یوش میر فعلانی تنگار کوی چی در طالبانو در امر بالمعروف او نهی المنکر قانون چی حتی در شوز و غش اورات بولی پا هیواد که در بشری حکونو کار کیچ یو سرګند نشته. شاهد او شاهده هغه ورور او خور دی چې 14 کال وړاندې په ګوزن اخته شوی و د پولیو واکسین جدي نه نیول یو له هغو لاملونو و چې دوی پر دې ناروغۍ اخته شول. اگه نو ما به خارج بتونستی ببودی پول بدشتی احتمال بداشتی تریه شدی. ما هیچی اقتصاد نداریم که اینا به خارج انتقال نبریم. اتکلن معصومه هم د دې ناروغۍ قربانی ده. اگر پولی باشه برای خارج یا به ایران یا به پاکستان در جا برای پول باشه تعدیه می خود من چیزی نداره که برادر ما تعدیه کنی. این تو بینه و ایران برادر می توی پیش مانی تو بمونده بی پولی مونده. په همدې حال که په افغانستان که د پولیو د واکسین نوی پړاو پیل شو چې د روغتیا نړیوال سازمان د راپور پر بنسټ د روان کال د وژی میاشتې پوری په افغانستان که د دې ناروغۍ 22 مثبت پیش ثبت شوي دي. د کډوالۍ نړیوال سازمان وایي په افغانستان کې د کوچنیو او منځنی شرکتونو ملاتړ کوي او د 2023 کال د جولای له میاشتې څخه د 2023 تر سپتمبر پورې یې په دې هیواد کې د نارینه او ښځو لپاره نږدې 2500 دندې رامنځته کړي. دې سازمان پر اکس ټولنیز شبکه لیکلي چې په دې موده کې د ښځو له 110 کاربرانو سره مالي مرستې کړي او د ښځو او نجونو لپاره یې تجهیزات برابر کړي دي. د ازبکستان ترانسپورت وزیر وایي چې د افغان ترانس ریل پټلۍ پرانستلو سره به د منځنۍ آسیا د هیوادونو ترانزیټي وضعیت ښه شي او د دغو هیوادونو ترمنځ به دو اړخیزې اړیکې د پام وړ پیاوړی شي.
الهام محکوموف د آذربایجان د ترند خبری اژانس سره په ځانګړې مرکه کې ویلي چې په افغانستان لاره د افغانستان بندرو ته لاسرسي د ازبکستان لپاره د سند ټولو لاندې لاره ده او د هند سند لاره ازبکستان کولای شي د سویلی آسیا له هیوادونو افریقا او شمالي سویلی امریکا سره سوداګریزي اړیکې دامنځ تکړي. دغه ازبک چارواکی وایي د افغان ترانس ریل پټلۍ به د نړۍ په اقتصاد کې د سیمې د هیوادونو د ادغام یو مهمه وسیله وي. د افغان ترانس ریل پټلۍ له ازبکستان څخه پیل او د افغانستان له لارې پاکستان ته رسیږي. تمه کیږي دا پروژه د 2020 کال تر پایه بشپړه شي. د طالبانو مشر د خصوصي برخې د ملاتړ په اړه فرمان صادر کړی. په دې فرمان کې له طالبانو غوښتل شوي چې په بندرو او لویو لارو کې د سوداګرو لپاره اسانتیاوې برابرې کړي او د سوداګرو پر کارونو ځنډ مخ ونه نیسي، خو سوداګري او صنایع خونو په وار وار پر طالبانو د بېلابېلو نومونو د پیسې په ټولولو نیوکې کړي. او د دې خونې مدیر پلاوي غړی وایي چې ګمرک طالبان په بېلابېلو پلمو له سوداګرو پیسې ټولوي. په وروستۍ ځل نږدې څلور میاشتې وړاندې د طالبانو د صنعت او سوداګرۍ وزارت د خصوصي برخې د ملاتړ لپاره یو صندوق جوړ کړ چې ګمرک یې د سوداګرو جلا جلا پیسې صندوق ته راټولېدلې. یوه میته ده له وسته تاسو د دې سلبانې د نورو د اړتیا سره د نړۍ په باندې د نړۍ له یو سره د دې سلبانې د دې د ریټو وسوا باندې د نړۍ په باندې د دې ماته د نه ماته سره د دې سلبانې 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 دا مها ځان د دې خبرونه بلدان په کلیو کې څو خاصې د اسټرالیا د کټلو لري انا سره هم حاله کوي د دې نه هم دا لري د تاني سره سره په خلیا او خلیا کې د اسټرالیا په دغه کې څه څه د دې کې او ولا څه څه په دې کې. په لبنان کې د اسرایلو پر لپسې بریدونه د لبنان په سویل کې د سوار شار د کلیلیا او هانیا برخې په نشه شوي. لبنانی چارواکی وایي تر اوسه اووه کسان وژل شوي او ولس نور ټپیان شوي دي. اسرایلو همدارنګه د څوارلس کلو له اوسېدونکو غوښتي چې شمال ته ولاړ شي. وضعیت ورځ تر بلې خرابیږي، خلک بې ځایه شوي او هیڅوک په خپلو کورونو کې نه دي پاتې. وضعیت ګډوډ دی، هیڅ څه معلوم نه دي. په همدې حال کې د حزب الله ډله وایي چې د اسرایلو پر شمالي سیمو یې توغندیز برید کړی دی. دا هم د زنګ او چاودنې غږ دی چې له برید وروسته واورېدل شو. دغې ډلې همدارنګه ادعا کړې چې د اسرایلو او لبنان ترمنځ په پوله کې د اسرایلي پوځیانو یو غونډه توپ د توپچی برید هدف و. الجزیرې خبر ورکړی چې د حزب الله له ځواکونو سره په ناشته کې دوه اسرایلي پوځیان وژل شوي دي. له بلې خوا د اسرایلو پوځ ویلي چې د غزې په ټران کې یې بریدونه دوام لري. د اسرایلو پوځ وایي په شمال کې یې د جبالیا په پنډغالي، په سویل کې د رفه په ښار کې او د غزې د ټرانکي په مرکز کې یې د حماس لسګونه جنګیالیان وژلي دي. د راپورونو له مخې له لمر راختو راهیسې پر غزې د اسرایلو په بریدو کې دوه ویشت تنه وژل شوي دي. د اسرایلو پوځ دا راز ویلی چې د غزې په شمال کې د کمال ادوان له روغتون څخه شاوخوا سل تنه جنګیالیان نیولي دي. حماس تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. هندي چارواکو د دوشنبه په ورځ خبرداری ورکړ چې د هوا ککړتیا د ښار میلیونونو اوسیدونکو له جدي روغتیایي خطرونو سره مخ کړي دي. په نوي ډیلی او یو شمېر نورو ښارونو کې د هوا کیفیت خورا ټیټ دی او د دې سیمې اوسیدونکو وایي چې ځینې په تنفسي ستونزو او سالنډې اخته شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې هر کال د هوا د تودوخې په راټیټېدو سره د هند په یو شمېر ښارونو کې دوړې له موټرونو څخه د شنو خونو ګازونه او لوګې زیاتیږي. په ورته وخت پاکستان د پنجاب ایالت د لاهور ښار په ګډون
د دغه هیواد چارواکو د هوا د ککړتیا خبرداری ورکړی دی. پاکستانی چارواکو د دوشنبې په ورځ وویل چې دوی د ښوونځي ساعتونه بدل کړي او د راتلونکي کال په پیل کې د زده کوونکو لپاره بیروني فعالیت لغوه کړی. د هند لومړی وزیر نندرا مودی او د نوموړي اسپانیوي سیال پیدرو سانچز د دوشنبې په ورځ د هند په لویدیز ښار و دودره کې د ټاټا ایرباس ګډه فابریکه پرانیستله. دا فابریکه به د هند لخوا په جوړ شوي لیبل سره د C-295 سمندري ګزمې الوتکې تولید کړي. هندي چارواکو ویلي چې دا فابریکه د هند د ټاټا پرمختللي سیستمونو او د اسپانیا د ایرباس ترمنځ ګډه پروژه ده. په ګرجستان کې د پارلماني ټاکنو د پایلو تر اعلان وروسته دغه هیواد ولسمشر له خلکو غوښتي چې پر وړاندې لارینونه وکړي. د ګرجستان د ټاکنو کمیسیون لخوا د اعلان شوي پایلو پر بنسټ د دغه هیواد واکمن ګوند چې له روسیې سره ښه اړیکې لري په سلو کې 45% رای وګټلې، خو د لوډیز پلو مخالف مشرانو له ډلې د ګرجستان ولسمشر ویلي چې دوی پایله په رسمیت نه مني او ټینګار کوي چې د رای ورکولو په بهیر کې درغلی شوی دی. دا په داسې حال کې ده چې متحده ایالاتو او اروپایي ټولنې د ګرجستان په پارلماني ټاکنو کې د احتمالي درغلیو په اړه د پلټونو غوښتنه کړې او کرملر هم د دوشنبې په ورځ وویل چې مخالف ګوندونه د ګرجستان د بې‌ثباته کولو هڅه کوي. د افغانستان الف لوبډلې د سریلانکا الف لوبډلې ته د و وکټو په توپیر ماتې ورکړه او د لومړي ځل لپاره د آسیا د ځوانانو د کرکټ د سیالیو اتلولي خپل کړه. په دې لوبه کې سریلانکا لومړی توپ وهنه وکړه او په شلو اورونو کې د 134 منډو هدف وټاکه. د افغانستان لپاره په توپ اچونه کې صدیق الله اتل او کریم جنت ښه وځلیدل او دواړو 88 منډې وکړې. صدیق الله د 528 منډو په جوړولو سره د دې سیالیو غوره لوبغاړی وټاکل شو. افغانستان دغه هدف په 19 اور کې ترلاسه کړ او د دې سیالیو اتلولي یې وګټل. په پروان ولایت کې د لسو لوبډلو ترمنځ د فوټبال سیالۍ ترسره شوې. د سرخ پارسا ولسوالۍ دغه سیالۍ د شینوارو د لوبډلې په اتلولۍ سره پای ته ورسېدې. په پای لوبه کې دغه لوبډلې د 15-2 په پایلې سره د شیخ ترکمن لوبډلې ته ماتې ورکړه. په ننګرهار ولایت کې د 250 لوبډلو ترمنځ د کرکټ تیپ بال د توپ وهنې سیالۍ ترسره شوې. دغه سیالۍ چې د سرخرود په ولسوالۍ کې ترسره شوې وي چې د سرخرود د ځوانانو د لوبډلې په اتلولۍ سره پای ته ورسېدې. په پایه لوبه کې د سرخرود د ځوانانو لوبډلې الیون سرخرود ته ماتې ورکړه او د اتلولۍ جام یې وګټه. په همدې حال کې په خوست ولایت کې هم د شپږو لوبډلو ترمنځ د تیپ بال د کرکټ سیالۍ پیل شوې دي. دغه سیالۍ به یوه میاشت دوام وکړي. د دې سیالۍ په لومړۍ لوبه کې د اتل زمریانو لوبډلې د 46 منډو په توپیر د اتل بازانو لوبډلې ته ماتې ورکړه.